السلام علیکم اشرف خیر اوغلی ته پوز نه کوم د ټوریزم په باره کې چی او امن دغه سره تاسو څنګه سفر وکړي بسم الله الرحمن الرحیم ماشاءالله ډیر خوندور موسم دی واوره چلوري او ډیر خوند کی مت خدای پاک الحمدلله ته څنګه خپل تنظیم را کړی دا خدای پاک ور سره یو خپل غوډ هم را کړی ر خپل مرګری مرو کړی ری او خپل یو رګزیم را تر کړی او ډیر عزتمن خال دی خدای یو مسله ریس کوم د سمانه ته اغالیار رختل یری غلجو طرف نه اوس غړه طرف نه غس واور وشی نه موډ بل ونډ بل ټو ول او ډی سی سی ته سی ته دا ریکوست سدا لګه صفکی سدا خلګو یو په دل یری دو سم پوکتا یو غد نه کوم کل یو خل رتی نه غوته وسلی ار باندې مو الله الحمدلله دا غړه را دا خو د ور بچره په ارز باندې ورسی او دې د پر مو څوکوم ر ډی سی سپتم دا وینا کوم ډبل ون ډبل ټو تم کوم نور څوره ټوریزم والا ټور د څوره مرګری د سید زیتا ټولو ته مو ویلکل کوم څوره د دې شه حالت دم غو ته مې زغه خدمات کوي ذاتی کو او شوته د څه خدمات وی مو سره رابطه کوي شي او شپه تام زیدا د مور کوي شو ملمنو ته خو انګیټیون لګیدلی خدزونه مشتال الحمدلله دې پر مو بیٹه کې جوړه کړی د مو سره تنظیم مرګری دی کې غارب یخیلو یوت ته کاخیلو یوت ته کمل خیلو کالی خیلو سوره یوت تنظیمونه ریمو ټولو بیٹه کې جوړه کړی مرګری یو تنظیم له خاص ملمنو لپاره او ټولو ته مو ویلکم کو سوره ملمنو رسیم سره راته کې شپه پر وینې شاله مور ته ځای ورته کوم کنزګیر اخیلو چی وی علی خیلو چی وی رب یخیلو چی هغه بیٹک ته سیخه عزت قدر به کیږي او رگزی خمه مهمان نواز خالتی عمر ته ویلکم کوم او پر امن الهکار الحمدلله خاط سور کې واوره چلوري او د ټولو مرګریو شکریا ده کوم صرف شکر خو روزانه شکر لګوم سره دی بر وته لینه چې تاسو خدمات وی څه خبره وی څه وی نه چې تاسو تکلیف دی لیاره باندې او پاسه سمانه چې جیپ مو دی بر راس کړره څه خو سره مخ په کومک کو کوم سره منډه درړه وی عزت قدرې وکون چې شک ملمنه دي چې خفانه شډه را مننه مننه ټایم را کولو مشره لګوندې دا ګوډه موډه پکې روانو دنه من غټ تیرونو ولا ګوډي براوالو یو جنزیر ورته استعمالو خو دې کور پر روز دې څه پته لګی چې خبره چې لګا مکمل.